یو خبر را تزین تلالا در تکوم دا واقعا مدنی رحمت اللہ علیہ را نقل کرده دا پیغمبر علیہ السلام و سلام دنی که بارکی اغوی او یو کس را روانو پا عربو کی ایمان نو را وڑه ایمان نو را وڑه پیغمبر علیہ السلام مدینه منوره کرده دی چراغه نو دا دی لور پا مدینه منوره که وادوا سرگانهی دلوری علتاو دیدل تا اوسیدلو چاور دیول چی علتا لار چی دا عمر پشان دی شخصیت پروتی قتل بدی کی نو مدینه منوری تا مزا اخو لور می دیره دیگی دیره زیتا می لور یدیگی او مال دا تلو کسد اسباب برابر چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل اترا عباس رضی اللہ تعالی عنہ لا مدینہ منوریتا دا دین اولان دین دیتا لے دیورتو اے صاحب ما سر روان شان زدی بو زمان انشاء اللہ روغ رمت دی رسو مان اورتو اے در سر زمان زمان در سر دلتا سزی مواری و آخلا پیغمبر علیہ السلام کلی تا زمان خوزماد سر چاہتا زمانت ورکا مالا بزرر نرسیگی عباس رضی اللہ تعالیٰ نورتوی زمان ورار امین دے دمیل منو خدمت ساتی قدری کئی دمیل مبی احترامی نکئی اورتوی نانانا ما تا کلک وعدا ما تا چاہ زرخویا ولی بہر حال زمانتی ورکو روانے کو چی روانی کو سرداری کونے انتا خبر لارو چی پلان کے دپلان کے قبیلی نرا روان دے استا دشمن دے پیغمبر علیہ السلام مبارک مخیطر آنگی یو خواہ عمر فاروق دے بل خواہ ابو بکر دے میں اس کی جنابی محمد الرسول اللہ دے عباس رضی اللہ تعالی عنہ امیدی طرف تولار دے سرداری کونے لارو ورطوی پخیر آگلی مدینی منواری تر آگلی تو حضوری پاک علیہ السلام دقیقنا لا سنکولا وینا کلکی دو سرداری کونین غیق مبارک کی زانی ولی دیں جاری سرداری کونین ورطوی ما پریدا ورطوی زمادی پر ربد کا بھی قسم وی چی ترسو دی ماتد ایمان کلی مویلی نیز دی پریگ دمانا مات خلق ویلی اغد انسانانو سرون جدا گئی تی دشمن تا تی دوست پا نظر گوری زتا سر دی ایمان بیعت کوما زمان دی نبی شان دوم رشان دی دشمن دی غیق ورکر لاری تاو ترا اوو تلو نن زمان استا اسلام تر اغیلی مسلمانان دی اسلام نو باسو عجیبا گوندہ کی نزدہ خبر بار بار کم دا نبی اخلاق دادی چی اگا ازمانگا بیگای اوزے کی زمان بیانو دیر خکولی خلقو اللہ دی خوشا لکی دی باری طرف تا نو یو کس راسر ناسو گاڑی کی یو طالب العلمو مولانا سے بن آگا ماتوی چی مولی سے مال چنگ وی بیر ذوالفقار نقش بندی حفظہ اللہ وی اوزے کی بیان کولو نو اگاویل چی منگ دیو بندین گنڈلو والا یومن خلق گنڈو دا کپڑی پیون ننے دا چھ اوشلی کی دا گنڈلے شیگا نا او گدا کولاو پری دنور بم اوشلی کی نو علماء دیوبان دا گنڈلو والا دی کپڑی سر یو کئی خینچی کولو والا وی منگا نیو چھ خلق جدا کو عزیزانو منگ دا سیرت مصطفیٰ خبر کو منگ دا شان پیغمبر خبر کو منگ شان اولیاء بیانو منگ شان علماء بیانو منگ شان صحابہ کرام بیانو خو مقصود مدا نوی چھ زمان شہرت دیوشی مقصود مداوی چھ دا خلق و علاج دا روح ورسروشی خلق بیماران دی پلوی بیماری کی مبتلا دی نن سمر حالات روان دی تاسے گو رہی زمان دا مسلمانان تبعی مخدا عرض ہے کہ مسلمان مظلوم دے ندی اصل وجہ تاسے ٹولو تا معلوم دا امان پیو بل باندی بدگمانی کو پیو بل خوگمان نکو مالے سب راشی مولی سے پلان کی مولی سے بتور غلے ہوما بیمار رات دم کو اللہ زمان بیمار جوڑ کو زمان میرا نا داگا عقیدہ دا سلیر برابر آنا دا
هغه لک برابر نه ده زه میرا او پلان کې موري سے بیان می وریدو په بیان کې ډیر لوی اثر وو یا رب ساګه داسې داسې برابر نه ده عقیده غړ وړه ده دا زمون حال ده رشید احمد غنگوہی رحمت اللہ علیہ ته کس راغ ورته ویل حضرت یو مولانا سے ورته خود چاګه دي سخت مخالف وو یا رشید هغه بیان می وریدلو اور خون دے راکو او حال ده چاګه ټول در رشید احمد غنگوہی غیبت کړو رحمه الله داغه غیبت کړو کړو منبر باندې رشید احمد غنگوہی خبرو چې زما غیبت کړي جدی ورتلاغه ویرا رشید احمد غنگوہی وای پلان کې مولانا صاحب ډیر عجیب بیان وکړو نو غنگوہی صاحب ورته سوي وی خوري خپل شخصیت ته اغا افته کې دور وږي نسی زیارت او پیر دیم دا تهجد ته نه قضا کیږي اگر کوئی انتہائی خکول شخصیت تے رشید احمد گنگوہی چی دا خبر کولی دے کس جڑل وردہ اور دے جاڑے والی سوال دے مکوز جاڑے وی عجیب خبر دا دسے دوی آران بچانے ویلی دلی تور تا دعا وقدر تا کنزلے کئی ادھر پسی بادی را دے وی نو عزیزانو زمانگ دے تیوبند دا اکابر و نقشہ دادا چی منگ با دے پیغمبر سیرت بیانو خو بدی طریقے نہ بیانو چی بل بانی بردو نہ کو نارونو دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا پلار دا نیکو دا خاندان بلکہ زما خو خپل عقیدہ دادا چی دا ټولو عربو احترام بساتو ولی اللہ انتخاب دا نبی علیہ السلام پا عربو کی کڑے بے پا عربو کی دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کی بنو کنانا کی او بیا پا قریش کی پا قریش کی بیا بنو حاشم کی نو عزیزانو منگو تاسے بد دو خبرو خیل ساتو سید دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اولاد دے بچی دی دے بچو بچی دی دا سیدانو قدر بکو دا علماء قدر بکو دا مدارس و مساجد و قدر بکو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا عشق خبر چی وورو اگے تب نوری جزی نے برابرو دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ واقعہ ما بیان کڑیوا نا اگے بانی مولا سے برت کڑو چے تا ویلو چے عبد ہارون الرشید ته چاول چې دا پڼی د نبی علیه الصلاه والسلام دی نو هغه پټی رغړ تهمت واغستلی او امام ابو یوسف ورته ویل چې دا خداغه نه دی ځکه د نبی علیه الصلاه والسلام پڼی زړه تیلا باندې جوړې شوی نه وي او د کی زړه تیلا دا نو دا خو تا یو قسم د نبی علیه الصلاه والسلام د سیرت نقشه غلطه بیان کړي ما ود مالدا شل چې پختو کې یو متل دی ډول عوام د کمزو ډز د کمزې خيجي ما د نبی علیه الصلاه والسلام د نسبت خبره کړي دا نسبت و رخا نسبت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ترد عباس رضی اللہ تعالی عنہ باران نکید مدینہ منورہ کی سن کی درو باران بنش دور د چا دے د عمر فاروق رضی اللہ عنہ باران ادری دو عمر سے تخلق قرال یا امیر المؤمنین باران نکیگی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لاڑو کور کی تپوس کی دا عباس رضی اللہ تعالی عنہ چغرا گئی دا عباس رضی اللہ تعالی عنہ چغیرا واغستا بار پا میدان ادری دو یا الہ العالمین یا اللہ دا دی چغی چی چا سر نسبت دے دا غی نسبت ببرکت باران را او اراوا نیم چغا عمر فاروق پلاس کی دنا ندا نیمی باندے بار باران شروع شلو نو عزیزانو نسبت اہمیت ور کول پکار دی عمر رضی اللہ عنہ شان سمر اچت دی دیر اچت شان دے خو یاد ساتے نسبت کی قوت شتا نسبت کی اللہ برکت شئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دیر دا سے احادیث پدی مانی موجود دی نو بہرحال غرض میں دا دے چے دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا چوغی دا حضور پاک علیہ السلام دا پڑو مبارک دا امسا مبارکی اے دا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا اوخی مبارکی ذکر منگ چے کو دا نسبت توجہ نہ کو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چے سسر نسبت لگی دلے اگا دیر زیت اقوا دی مضبوط دی منگ دا پارا اعظم دی لوی دی نو عزیزانو دا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا سیرت طیبہ مبارکہ واقعہ دا عبد المطلب سے بہو دا عبد اللہ سے دا غیظ نمنگ بار بار شروع کو مقصود مدانوی چہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ولد بعد النبوت یا بعد ولادتنا دا پیغمبر علیہ السلام سیرت ولد منگ ویو دا حضور پاک علیہ السلام معجزات دا سیدی دا غد ولادت نوڑان دی پس مکہ باندی اخکار شوی انشاءاللہ دا غد بیان بکو روان جمعیت
که الله رب العالمین ته منظوري الله ته خوخوي ان شاء الله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دنیا له دراتلو د ظهور واقعه به ان شاء الله بیانو دا مبارک میاشت ده او پدې کې خوندا کې د حضور پاک علیه السلام د ولادت با سعادت واقعات بیان شي دغه ډیر لوی خوند دی ډیر لوی لذت ته پکې الله جل جلاله دې ستاسو زموږ د ټولو خاتمه په ایمان او فرمای دعا او کې الله العالمین خدای راغلی ملمانه سمره چراغلی الله کم مرگری مسلمانان رونا عوام او خواص علماء کرام سمر چراغلی اللہ دوی او زمون دٹولو اللہ خاتمہ پا ایمانو فرمائی گناہونا اللہ دوی او زمون دٹولو معاف کی اللہ دا مدرسہ ٹول دینی مدارس اللہ آباد کی الہ العالمین سمر مسافر دی بار ملکونو کی اگوی بازی تقریبا دا دیار لسو ملگرو منسرا موبیل بانی رابط شوی چیز نبی علیہ السلام دا پلار او داغت دنی که لگو واقعہ بیان کا داغی د حضور پاک علیہ السلام د مور نو ان شاء الله کجوان دور روانه جمعه تبا د بیبی امینی داغی واقعہ به بیانو ان شاء الله العزیز د حضور پاک چکل داغوی پ نس مبارک دے اغوی سره نسبت تے اولاد دنیا تے ظهور نه دے شوی تقریبا د نه میشتو 22 دنو یا د لس میشتو 11 دن واقعہ به بیبی امینی ان شاء الله بیانو الہ العالمین خدایا زمون د ټولو کامل ایمان نصیب کی د قبر د صاحب نموسات اللہ دا مدرسہ و ٹول دینی مدارس آباد کی دا علماء دیوبند کم جد و جہد روان دے ببارت ختم نبوت کی زمنگا علماء کرام روان دی لگے دی پا ہر مجلس بانے پا ہر میدان باندے علماء دیوبند تا ار وقت مخت لوی امتحان پروتی دا لوی امتحان بل لاغے او سپوری مو دا آغی خلقو مخالفت کولو چی اغوی صراحتن دے یہودیت تا خلق را بلل او س علماء دیوبند تا لوی امتحان دار آغے قادیانیان اغوی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام پا ذاتی قسم قسم حربی استعمالی نمنگا ٹول تا امت دا درخواست دے مسافر تو درخواست دے حاضرین تو درخواست دے چھ پا بارد ختم نبوت کی دا علماء دیوبند واقعات ہو رہی دا غوی تقاریر ہو رہی دا غوی بیانات ہو رہی او دا دی خلق و رسالے مگ ہو رہی دی خلق و پس مزی اللہ جل جلالہ زمون دا ٹول کامل ایمان نصیب کی دا قبر دا عذاب نموسات دے اللہ دا مدرسہ آباد کی ٹول دینی مدارس آباد کی اللہ منگا چرتا او پسنگلی کی دا بخاری شریف درسگاہ چرتا یا اللہ دا قائم و دائم و ساتے اللہ منگلے دا خدمت توفیق را نصیب کی اللہ دا اولاد رسول دا بیدبی نمو ساتے اللہ ہی کریم دا علماء دا بیدبی نمو ساتے اللہ ہی کریم خدایا زمنگا دا مشران و مغفرت و فرمائی کم مسافر رونا چاہوی بیانات اوری بار ملکونو کی تقاریر اوری او اگوی پی لگے دی دخپل جون یو نقشہ جوڑا کرے دا اللہ یو مرگر را بیتا کرے وا آگی والمولی سے منگا دا بیان دا جمعی پورز باندے بیان لدا سی تگی ناس دیو منگا چو خدا دا جمعہ با کل رازی یا اللہ دا مرگری مسافر چی بیانات اوری تقریرون اوری اللہ زمنگا دا دوی دا نسبت اللہ دا خپل رضا دا پارا قائم و دائم و ساتی اللہ زمنگ دا غگونونا اللہ زمنگ دا دماغونا زمنگ دا زرنا دا اغیار و دا باطلی منی ختم کی اللہ دا محبوب اللہ دا صفات و اوریدو توفیق را نصیب کی اللہ ہی کریم دا ختم نبوت چی سمر جلسی دی زیب زیبان دی علماء کرام کی اللہ دا طول حافظ و ناصر شی اللہ دا طول امداد نصرت و فرمائی رب کریم اللہ زمنگ بل رب نشتا اللہ زمنگ دا زان زمنگ دا مال دا مدارس و دا مساجد و حفاظت و کی دعا و کی جامعی تا اللہ دی مدرسی دور دور کی نیکان مخلصین خادمان پیدا کی یا اللہ خدا دی مدرسی دا خدمت تا پارا دا مخلصین و انتخاب دی اول نہ کرے قیمت پوری اللہ دی جامعی دا خدمت تا پارا مخلصین مالدار تیار کی مال اولاد کی برکت واچے اللہ زمنگ دا دی سمر ضروریات دی اللہ دخپل خزانوں نے پورا کی آخر وقت زن قدر کی مداخلت منصب کی چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ